ما وجدنا غرش وافا كتارك الاجتهاد الاسلام لك بارك الله فيك دي واكي ودي من لا تجاوب شتا صبر انسان ام بدينا ام ملك جزء السربي سرجات كو ودك كتارك دي دادي الوي لي غوريان ده غوش شاورتي شغل ما ورتي شغل اتاش في فيسبوك كي لدي لي رقم لايانج برا غزيدي انا غس بسونه ورتي شي بدا كتارك دا ما وتاور كول دا بسونه كدا غمي الله تدخ ده كتار خاون دور كول خد كتار اصلي خاون ده غوش فوال ما انا غوش غوش خمبت انا ليش دي ولا غوش وام لا جانا ولا غوش هذا مرشدي بس ما وجدنا غوش وافا كتارك الاجتهاد الاسلام لك بارك ما وجدنا غوش وافا كتارك الاجتهاد الاسلام لك بارك الله طالبان غلط لو بيش طالبان تخواستو خواستو تكو كي دخبل وطن درات لنك سر لو بي ما كوي تاريخ بدر باندې هغه د بوتلار خطا وکاشي افغانانو در باندې ناری کی چراس اسلامي مملکتو در باندې ناری کی چراس خپل علما در باندې ناری کی چراس لڅب شي او پټخ له انسانانه او تل سرتو سرونه سرتور کړ چې مکه خدای ته وګوره ټول ته دی ویل چې دا د امریکا پروژې دي او په خپل چې په قطر کې دا دومره غوري د غوښو وې دا د چا پروژه ده دا ستا غوښې دي دا د لوګر وړې دي کړي د هلمند وړې دي چلته وې دا غوښه د چا دی قربان دي سم ولې د خدای د کار نه بیریږي څو عمر به دې پاتې او افغانان دي مسلمانان دي تر سره په دې کته وایم که حکومت دی که طالب دی که چاکلیټ خوره چې چاکلیټ پر کم سوي دا سیاسیونو په نامه دا خلک دي درست ورته وایم دا جنګ یو تجارتي یو بزنسي جنګ دی دا اوس تی پوهېږئ چې ستاسې په جنګ کې د څومره لویې دنیا ګټې دي د څومره دنیا پیسې په دې جنګ باندې د دې ځای سره روانې زه خو لاړم پنځه ورځې مخکې هلمند ته مثال د پرارو د صدر میوانده پورې زر نفره په اته ورځې کې مړه شول هلته خو ما امریکایي نه دی لیدلی چې مړ سوی دی هلته خو ما فرانسوی نه دی لیدلی هلته خو ما روسۍ نه دی لیدلی هلته خو موږ مړه سوي یو نو دلته مرګ څوک چا ته دی مرګ خو موږ ته رامخکې دی زه په خپلو ټولو طرفونو باندې خصوصا مخالفینو ته وایم چې غلط ولوبیا داست ټول انسانان چې مو وژل دي قتل مو کړی دی د الله په حضور کې به تاسو جواب ورکوئ د حرام شریف ژغ در باندې وسو د حرام شریف د منځ ژغ در باندې وسو چې مکه و جنگ دی پټنه دی هغه ته دی ول چې د امریکایي پروژه ده او په لوی پیارچی کې ناشته برتونه دی په پلو ور سره غړکړي دي غوښلي و مخته پرتی دي دا بیا اسلامي پروژه راته تاییده نه سره ته تاییده ولای ول جې ویل به شم ځکه ته تاریخ به تاریخ در باندې په اسلام باندې حق څو نوښته کی او په زمن کې به د الله حضور کې به تب جواب وي